د چا په حکم کېناسته پاڅېده ما نه به داسې زندګي ونه شي د چا په حکم کېناسته پاڅېده ما نه به داسې زندګي ونه شي د بني آدمو دې په کار شي سړی خو د بنده دې بندګي ونه شي په سیل وځمه د یارانو سره پرېږده و نن دې مزدوري ونه شي